تاسو باور پر مرکز ایپ کولو کې ای کې باور تاسو ته اشتهارات اشتهارات ایوزون اون تر زی دا پته سکیپ کې تاسو هغه نه بعد تاسو مرکز ویو کولو شي لاندې با پروفایل ته لاړ شي پروفایل نه بعد نمبر ساين ان ته لاړ شي ساين ان ته چې لاړ شي نو خپل نمبر ایټ کې خپل نمبر باندې تاسو مرکز اکاؤنٹ کھلول والے تاسو او ٹی پی رہی اور ٹی پی کاپی پیسٹ کے اور ایج وبگ سلیکٹ کے بھی اور جینڈر سلیکٹ کے بگے جینڈر تھا سلیکٹ مستا سو اکاؤنٹ جوڑ سو پہ کے بھی ادا دے پروفٹ اکاؤنٹ دے کے بتا سو پہلے ایزی پیسہ نمبر جیس کے شیئے ایزی پیسہ اکاؤنٹ ایڈ کے زمان خونا مخینا ایڈ دے پکے تا سو بگے ایڈ کے تا سو دیکھے کلا خول اکاؤنٹ ایڈ کے گا نا آگے نا بعد دے طریقہ کار دا دے بھی ایس پروفٹ لگا تلو کا نا چھے لاندے بارا شے ما دا گڑے ہوا لے دیکھے ما دا یو پروفٹ دیکھے ما خل پروفٹ کو ساتھ ہوتا نا مثلا ما 200 روپے ہو ساتھ ہو لاندے بتا سو تاس ہار سونا ساتھ رہے شے سونس تاس کو بھی دا زا کسٹومر دا پارا کم نو دا برا نی اپشن بہوا ہے دیکھے بتا سو دا آغا چھے کم ڈیٹا دا آغا سغونڈا ڈیٹا لوکیشن ایڈریس اور شیئے بدا کے اور بس چیز تھا سنگا لوکیشن میں کہ نہ بس دیکھ کے بڑا لان دیوا پلیس آرڈر بول دی کہ بس آرڈر باغا تب پلیش ہی لیا طریقہ کار دا چې لکه مثلا کوم پروډکټ تاسو لګوي کنه یا تاسو هغه خوښ وو تاسو هغه ته لیږل غواړئ نو دا طریقہ کار دی ایر ټو بیگ مو وشتو نو دا زروستو ورکلی شم او دا زروستو پیدا راغستی شم دغه زینه او کستلی گلی شم یا پر نور سوشل میڈیا بانی شیئر کروی شم